کاروبار په بحران کې دوستانو بې له شکه چې موږ په یو بحراني وضعیت کې قرار لرو او مجبور یو چې دغه بحران په فرصت تبدیل کړو. اکثره دوستان رانه پوښتنه کوي چې اوضاع خرابه ده، همدارنګه وضعیت بحراني ده، په دغسې حساسو حالاتو کې موږ کاروبار نشو کولی. زه تاسو سره موافق یم، کاروبار په دغسې حالاتو کې سخت ده، ولې شته دی ځینې کاروبارونه چې تاسو کولی سئ پیل کړئ او دا کاروبار داسې پیل کړئ چې ګټه یې ډېره وي او تاوان یې کم وي. که چیرې تاسو غواړئ چې بحراني وضعیت مدیریت کړئ او داسې کاروبار پیل کړئ چې پکې بریالي واوسئ، ګټه ترلاسه کړئ او تاوان مو کم وي، نو تاسو د خلکو لومړنۍ ضرورتونو ته وګورئ. که دا طالب راشي، که حکومت وي، که داعش راشي، که هر نظام راشي او هر یو حالت راشي، په دې ټولو حالاتو کې موږ دغه توکو ته ضرورت لرو. وریجې دي، غوړي دي، همدارنګه مالګه، اوړه، چای، ډوډۍ، لبنیات، بوره، ګاز، تیل، لرګي او ورته نورې برخې دي چې موږ ورته شدیداً ضرورت لرو. که چیرې تاسو دغه برخې ټارګټ کړئ، زه تاسو ته ډاډ درکوم چې ستاسو کاروبار به بریالی او تاسو به موفق هستئ. دوهمه برخه ډېره مهمه برخه ده، هغه د دوا کاروبار دی، همدارنګه د روغتیا یا صحت پورې مربوط کاروبار دی. په بحراني وضعیت کې تاسو کولی شئ کلینیک جوړ کړئ، د دوا کاروبار وکړئ، د دوا واردات وکړئ، صادرات وکړئ، همدارنګه صحي مشورې ورکړئ. په دغو برخو کې تاسو کولی شئ چې ښه منظم پر مخ لاړ شئ. دریم آنلاین کاروبار دی چې په بحراني وضعیت کې تاسو نشئ کولی د باندې ولاړ شئ، تګ راتګ وکړئ، خلکو سره وګورئ، نو د آنلاین کاروبار د لارې کولی شئ چې تاسو پیسې وګټئ، خپل کاروبار پر مخ یوسئ. لکه د یوټیوب چینل جوړول چې زه یې لرم. دوستانو په نړۍ کې د یوټیوب نه خلک په میلیونو ډالر ترلاسه کوي، ولې په افغانستان کې ډېر کم خلک پیدا شوي دي چې د یوټیوب د لارې پیسې پیدا کوي. تاسو هم کولی شئ چې د یوټیوب چینل جوړ کړئ. هیله مې دا ده چې ټول راشئ، یوټیوب چینلونه جوړ کړئ، یوټیوبران واوسئ، خپل فکر، خپل علمیات او خپل فن خلکو سره شریک کړئ، خلکو ته وښایئ. همدارنګه د آنلاین کاروبار نورې برخې دي، لکه ای کامرس شو، سوشل میډیا مارکیټینګ شو، د متنونو یا کانټینټ جوړول دي، همدارنګه ګرافیک ډیزاینینګ دی، ویډیو ایډیټینګ دی، ویب ډیولپمنټ دی، پرسونل برانډینګ دی. دا هغه برخې دي چې تاسو کولی شئ ډېر په موافقانه ډول پر مخ لاړ شئ او دغه کاروبار په بحراني وضعیت کې نتیجه ورکوي. که چیرې تاسو بلاک چین، فورکس، کرپټو کرنسي، وان کوین، بیټ کوین دغو برخو ته لاسرسی لرئ، دغه برخو نه هم استفاده وکړئ، دغه آنلاین مارکیټونو ته داخل شئ او زده کړه وکړئ او خپل بزنس پر مخ یوسئ. څلورمه برخه ډېره مهمه ده دوستانو. که چیرې تاسو د حقوقو نه فارغ یاستئ، دغه وکالت او حقوقي خدمتونه په بحراني وضعیت کې هم ډېر ښه نتیجه ورکوي. تاسو د شخړو د حل مرکز جوړ کړئ، تاسو هغه مهاجرینو ته چې نورو هیوادونو ته ځي معلومات وړاندې کړئ او د ریفیوژیز یا د مهاجرت قوانین دوی ته ور وښایي. نو وکالت حقوقي خدمتونه هم په بحراني وضعیت کې ښه نتیجه ورکوي. پنځمه برخه هم ډېره مهمه برخه ده. دا برخه په بحراني وضعیت کې ډېر مرسته کولی شي. د امنیتي شرکتونو جوړول، د امنیتي تجهیزاتو واردول، خرڅول، امنیتي کامرې، همدارنګه د موټرو ساتل، ټراکینګ ډیوایس، دغسې ټراکینګونه چې که چیرې موټر په هر ځای کې وي، شخص په هر ځای کې وي، هغه دقیق معلومات باید هم امنیتي ځواکونه او هم د هغوی کورنۍ ترلاسه کړي. نو په دغو برخو کې که چیرې تاسو کاروبار لرئ او یا کاروبار کول غواړئ، تاسو پرمختګ کولی شئ. په کل کې دوستانو دغه 5 سکتوره چې ما تاسو ته یاد کړه، دا هغه سکتورونه دي چې که چیرې تاسو پکې کاروبار وکړئ، نو ستاسو کاروبار پرمختګ کوي. تاسو کولی شئ چې بحران مدیریت کړئ، بحران په فرصت تبدیل کړئ. دوستانو په پای کې تاسو ته یو موضوع وایم، ښه غوږ ونیسئ. نږدې سئ. تر ټولو غوره بزنس په دې بحراني وضعیت کې د ځان ساتل دي. ځان وساتئ، ځان په امن کې وساتئ، ځان روغ وساتئ، خپل فکر روغ وساتئ. الله مهربانه ده چې دغه وضعیت لږ ښه سي. د دغه وضعیت نه وروسته بیا تاسو هر کاروبار چې په افغانستان کې پیلول غواړئ، ښه نتیجه ورکوي او تاسو مثبت پایلې ترلاسه کولی شئ. دې لپاره دعا کوم چې په افغانستان کې ژر تر ژره امنیت او سوله راشي او موږ کولی شو د افغانستان د داخلي منابعو څخه استفاده وکړو. موږ ډېر غني ملک یو
چې اوس ډېر غریب یو بدبختانه. د تاسو ټولو دوستانو نه مې هیله دا ده چې زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، د ټولو دوستانو سره شریک کړئ، دا ویډیو وګورئ. دا ویډیو د واتساپ، یوټیوب، فیسبوک، انسټاګرام، همدارنګه د ټویټر او نور لارو خپل دوستانو ملګرو سره شریک کړئ. تاسو هم د یوټیوب چینل جوړ کړئ. خپل د یوټیوب چینل لینک لاندې په کمنټ کې ماته ولیکئ، زه به یې حتما سبسکرایب کړم. یوټیوبي به وکړو او دا د یوټیوب کارول په افغانستان کې باید عام کړو ترڅو زموږ خلک او زموږ ځوانان هم د یوټیوب د لارې پیسې وګټي.